دیو جن یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د غریبانان صحابه کرام راجم شو د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته وی د الله رسوله ویل دی خلکو خو ګټه وکړلې مالدار کم خلک دی ویل دنیا مو ګټله دیني مو ګټلو اجرونه یو ګټلو نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ولې څه چلو شولو ویل د الله رسول چې کم مالدار خلک دی هغه لګیا دي صدقې کوي او مونږ غریبانان یو صدقې نشو کولای پر خپل مال باندې هغه لګیا دي جنت ګټي ځان د پاره جنت اخلیو عمل په بیله باندې کوي صدقه په بیله باندې کوي نو دا دوه اجرونه راجمع کړلو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل زه لدسي او عمل خیمه چې داغه په وجه به تاسو مخ کې شي الله رب العالمین به تاسو لدسي اجرونه درکې لکه څنګه چې دا صدقه والا صدقه کوي کم اجر الله رب العالمین غیله ورکې دومره اجر به الله رب العالمین تاسو لم درکې نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل د هر مانځنه رستو درې دېرش ځل سبحان الله درې دېرش ځل الحمدلله څلور دېرش ځل الله اکبر یا بعض روایت کې درې دېرش ځل الله اکبر او یو ځل دا لا اله الا الله وحده لا شریک له دغه ذکر ویل دا یو ځل کوي نو چې کله په دې باندې تاسو عمل شروع کړئ الله رب العالمین به تاسو له دومره اجرونه درکوي لکه څنګه د صدقو والا د مالدارو خلکو له الله رب العالمین د صدقو په وجه باندې ورکوي دا غریبانان صحابه کرام کورونو ته په خوشاله باندې روان شو چې روان شو نو صحابه کرامو کې ډېر زیات خیر وو هغه به چې کله یو خبره واورېدل هغه به بل رسوله شوق یو دا چې موږ دا دین دی خلکو ته ورسوو دا خلک کامیاب شي امر بالمعروف نهي عن المنکر دا د صحابه کرامو یو خصوصي شعبه وه څوک به په ګناه باندې وکتل منع کولو به دا کار مه کوه غصه به هم شول ورته او چې څوک به په ګناه باندې وکتل نیکۍ طرف ته به یې رابلل چې راځئ دا کار وکړئ فضایلو اعمالو خلکو له به ښودل یاره دا یو ښایسته عمل دی دا وکړه دا عمل وکړه دا عمل وکړه دا غریبانان صحابه کرام ډېر زیات خوشحاله ولاړو کورونو کې په دې باندې عمل شروع کړلو وخت تېرېدلو دا حدیث مالدارو خلکو له ور ورسېدلو مالدارو خلکو په دې باندې عمل شروع کړلو بیا دا غریبانان صحابه کرام راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد کې لګیا دي خپه دي نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ولې خپه یې اې د الله رسول ویل مالدارو خلکو خو نورې ګټې م راټولې کړلې مخکې به عمل کولو او صدقه به یې کوله تا مونږ له داسې عمل وښودو داسې افکار وښودل چې د هغې په وجه مونږ د مالدارو سره برابر شو نن مالدارو خلکو مغه عمل شروع کړلو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دا خو د الله فضل دی د الله خوښه ده چې چاله یې ورکوي دا خو زه نشم منع کولی چې اوس یې مه کوئ دا ستاسو حق نه دی نه دا رب العالمین یو فضیلت دی چې د امت له ورکړی که مالداره دی که غریب